Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum to all of you. Sta mana tarapa salam. Zamanu Masoud Ahmad de. Aw taqriban nalas wo kal nadal ta pehli ke wo sama insha Allah khair asar mam lessons clear kare de. Aw mala kada socho ko te yara ma pe YouTube pan der search ko te der la lessons dekhna de Punjabi ya pa پداخه کې د اردو کې د نو ما دا سوچ وکړ چې یاره په هغه ټیم کې به زه د شکار وکم ته خپل پښتنو ورونو له خویندو له به ملګرو له به یو چینل کولا وکم ته پایږ به زه یوټیوب چینل د خیره سره فری پتنت ان ایټالیان اینډ کین ډرایورنګ لیسنس پښتو په پښتو او ایټالیان کې زه ټرانسلیټ کوم ستاسو سره او د دې کوسټ هم نشته دا بالکل فری پریو کاست خالی او جرمانه د تاسو په چینل لایک کوئ ویډیو به شیر کوئ او چینل به سرکرایب لګوئ د دې زما سره ماته د لاسه میلاویږي چې زه خپل کار مخه تر جاري ساتم او دې زه به زما به خالي دومره کاریږي زه به ستاسو سره هیلپ کوم زه به له ویډیو جوړوم او څه طریقه کار دی او څه دا ونې به ایپس ون به تیاری کوم انتظار څه وخت یم انشاءالله او مینه ټول ستاسو دی زما خالي دومره دي د څه سوال څه جوړیږي او د څه کوشتن او د څه دغه څه میننګ جوړیږي زما د خیر سره دا کار دی زه راځئ چې مخې ته وګورو انشاءالله کم ویب سایټ زه استعمالوم د دغه لپاره د پتنتې لپاره د تاسو ته وښیم مثلا زه دا تاسو زه اوس ښیم نه خیر سره لاړ به شو ګوګل دغه ته هر ځای ویورس زه تاسو ته وښیم کوم ویب پتنتې باندې به تاسو تیاری کوم د لیسنس دا تاسو ډاونلوډ کولی شئ خپل موبایل کې مو او خپل کمپیوټر کې رسئ کمپیوټر کې مو ډاونلوډ کولی شئ نو زما به دومره کاري زه به تاسو لکه کم کوشچن دغه یا بر زه به ټرانسلیټ کوم په پښتو کې او نور ټول ستاسو محنت دی تاسو څومره ټایم کتلی ورکولی شئ یو ویډیو له او څومره د خلکو سره شیر کولی شئ څنګه ستاسو فایده کیږي داسې به له نورو خلکو هم فایده کیږي ولې د دې زه هېڅ دغه نه لمه نه څه پیسه له نه هېڅ څه نه لمه ولې د ما هم په څه وخت کې د چا نه تیاري کړې وه هم پریو کاسټ کې نو هغه نه ما لکه دغه واغسته ما ته یاره زما هم په کار دی زه م خپل ډېر نه نو خپل پښتنو خلکو له د لیسنس د تیاري دي کوم په دې ایټالیا کې دي او مشکلات دي ورته نو زه ورته تیاري وښیم او نو زه به تاسو په دې کې په لاره سترادا څه ته وایي او سړک څه ته وایي دا نو په دې کې به تاسو ډېر شي سیزونه ښیم نو دا هغه ویب دی ویب پتنتې 4.4 لکه 2018 نو دا به تاسو ته دلاړ شي نو ویب پتنتې به ولیکئ تاسو لکه داسې میلاو شي داسې انټرویو نو هغې کې به تاسو دا کولاو کوئ بیا ویب پتنتې هغې کې دې کې دا لکه خوبي ده که نه که تاسو آنلاین کول غواړئ لکه په دې کې دننه فار اگزامپل سکو د دا لږ غلط څه لاړم فار اگزامپل دا دی ویب پتنتې دا نو دا یې نه تاسو لکه داسې انټرفیس به تاسو ته کولاو شي نو په هغې کې بیا تاسو کتی شئ لکه مختلف د دغه لپاره دي پوه شئ کوم نو زه خو تاسو فی الحال تیاری د پتنتې بي کوم نو په هغې کې به اټکمیټک تاسو پتنتې ام وکړئ اټکمیټک نو دا لکه لیکلی شئ دا وګوره موبایل لپاره او د دغه لپاره دي څنګه تاسو دلته لاړ شئ نو دا به تاسو ډاونلوډ کړئ چې کله تاسو ډاونلوډ کړئ نو تاسو کولاو کې نو د خیره سره تاسو به داسې انټرفیس میلاو شي لکه دا وګورئ نو په هغې کې مختلف نو تاسو په دې سیسیونو د کویټس دې کې به تاسو تیاری کوئ په دې کې مختلف د غرازي نو تاسو دا اوپن کوئ ښه تاسو دا زما د مخې کتی شئ د خیره سره دا پهله چپټر دی د هغې پهله صفحه ده او په دې کې به تاسو پوه هم چې لاره څه ته وایي استرادا څه ته وایي او دغه څه ته وایي نو دا ستاسو زما د مخې کتی شئ دا لیکلی دي لا استرادا پو اسره سو دویزا انکریجاتا اوس د ټولو نه پیله ده تاسو پوهیم په استرادا کریجاتا او کورسیا کورسیا څه مطلب دی او استرادا څه مطلب دی او دغه څه مطلب دی زه راځئ چې دواړه مخې ته لاړ شو ګوګل باندې د تاسو هغه پوهیم ښه
تاسو که په دې شارټ کټ باندې په دې باندې اوس پوه شئ په دې ټوله دا ټوله لکه لاستراده استراده لکه دې ته وایي که نه دې ځینه واله نه دې پورې دا ټوله استراده استراده مطلب دی لکه سړک زموږ به شارټ کټ په پښتو په لپس کې ته وایي د سړک نو دا نه تې خالي کوم ځای کې تې ګاډۍ روانې هلته ته سړک وی او دغه وی پوه شوې نو فار ایگزامپل دا اوس ټوله دغه ده استراده ده په دې استراده کې ستا لکه په دې سړک کې راتلی شي ستا مارچپی دي مارچپی دي مطلب دی لکه د پیدل ګرځېدلو والا خلکو لپاره پیستي چې کلابلې له پیستي چې کلابلې مطلب دی لکه کوم ځای د سیکل تللی شي پوه شوې دا تاسو لیدی شئ زما د مخې دي زه باندې کم تیر راکاږم بیا په هغې کې راځي کریجا ته د دې ځینه واله د دې ځې پورې د کوم ځای ګاډۍ ځي راځي پوه شوې دې ته وایي کرسی دي مارچه پوه شوې دا اوس دوه کرسیانې دي پوه شوې دا دې ځینه واله د دې ځې پورې دا کریجا ته ده پوه شوې دا فار ایگزامپل د دې ځینه واله د دې ځې پورې ټول استراده یعنې کې سړک دی په دې شیزو باندې تاسو پوه شئ نو د تاسو لیسنس ډېر په اسانۍ سره به د خیر سره والی یو د ټول نه مین ګړ دا دی پوه شئ د خیر سره دا ټول نه اسان لکه په دې شي زم ځان پوه کړو نو تاسو ته به لیسن ډېر اسان شي نو دا کریجا ته ده دې ته وایي کرسی دي مارچه دا اوس د کرسیانې دا دواړه کرسیانې دي مارچې دي پوه شئ لکه ګاډۍ دي کوم ځای ځي راځي کرسی دي مارچه هغې ته وایي چې کوم ځای ګاډۍ ځي راځي سپارتی ترافیکو پوه سپارتی ترافیکو لکه هغې ته وایي چې کوم خیال به دې کړی زموږ په دې روډ په منځ کې دې هغه د بوټو لپاره یا څه ځای مې دی جوړ شوی نو هغې ته هغه لازمي نه دی بوټي وکې لګېدلي بلاکونه مو وکې لګېدای شي او هر څه وکې لګېدای شي لکه بس روډ په منځ کې لکه دغه کړی دي د هغه سیټ ګاډي دې سیټ نه شوړی دی او دې ګاډي هغه سیټ نه شوړی نو هغې ته وایي سپارتی ترافیکو پوه شوې نو بیا د هغې نه مخکې راشي کرسی د ایمرجنس لکه کرسی د ایمرجنس لکه دې ته وایي د خیر سره تې ستا ته اوس فار ایگزامپل تا اوس په لاره روان یو تا ته اوس لکه زیات تر کې دا تا ته ما موټر وی او په دې شیزونو باندې ډېر میلاویږي نو ته ګاډۍ باندې ستې اګستې شي لکه ته فار ایگزامپل ستا ته ګاډۍ ګرم شي یا څه ایمرجنسي راشي او مثال تا سره که څه بیمار را بیمار شي نو هغه ته دلته کې دې کرسی د ایمرجنس کې ګاډۍ ودرول شي خالي په دغه صورت کې هسې په زول دا کرسی ته دغه لپاره استعمالولی نه شي دا ټرافیک لپاره یعنې دغه لپاره ډرایورنګ لپاره دا ته کرسی نه شي استعمالولی هغې نه پس راشي پنکینه پنکینه بنکینه لکه هغې مطلب دی که نه د روډ کوم کچه سړک کې که نه د خیال به دې کړی دا سپینې لار نه دې لږ ورخوا شي یا سپینه یا زیړه ریړه تې لین تې لګېدلې نو هغې نه لږ وړوکی غوندې کې ځای نو هغې ته بنکینه وایي پوه شه هغه لکه د روډ بنیاد یو مثال نو هغې نه راځئ تاسو ته ما تم ښیم که نه دې بس تاسو ته اوس فار ایگزامپل څه لکه استراده دی کوم دغه نه لاره کوم سړک دی دا تاسو ته په دې صورت کې میلاوېدای شي پای کې خالي مارچ په دې هم کېدای شي لکه دا پیدل ګرځېدلو له خلکو لپاره پیسته چې کلابلې لکه دا سیکل چلولو لپاره او یوه کریجا ته یعنې کې یوه کریجا ته په دې دا فار ایگزامپل اوس تاسو دا نه شم ویلی دا دو پو سینسو ده سینسو اونیکو ده نو دا به له خیر سره مخې ته ځو د خیر سره ورو نو دا به تاسو په دو پو سینسو سینسو اونیکو باندې هم پوهولی شو نو دا بنکینه دا بنکینه په دې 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 سړک کې دې کوم دی که نه پشمار څلور شیزونه دي پای کې پیدل خلکو له ګرځېدلو لپاره سیکل لپاره د کریجا ته او بنکینه د سړک کوم بنیاد تي دی دا یې سره دې بیا مخې ته ځې د خیر سره نو فار ایگزامپل دا اوس وګورئ تاسو ته کریجا ته لکه نه سړک تاسو ته داسې میلاوېدای شي اوس فار ایگزامپل په دې کې دا مارچه پې دی دا چې چکلابلې یعنې د سیکل لپاره لکه اوس ته اوس په دې ځای کې ولاړې دا تیر نشان به تاسو دی نه نو په دې لار باندې تللی شي سیکل لکه په دې لار باندې تللی شي پوه شوې د خیر سره نو د دې مطلب دی دا دا دوه تي کوم دي ارترورسمنتو چکلابلې دا ارترورسمنتو پیدونالې پیدونالې لکه مطلب دی اوس ته فار ایگزامپل یو سړک ته ولاړې اشاره لګېدلې نو تا په دې لار باندې تللی شي او سیکل په دې لار باندې اترورسمنتو لکه یو سړک ته دا پارک بیا اوس دا د خیر سره تاسو وینئ دا دې ته اوس بنکینه وایي دا اوس فار ایگزامپل دا سپین لین دی د دې نه خوا د کوم دا د سړک بنیاد دی دا بنکینه ده پوه شئ دې باندې
इस लका पे रजम पलवा से लका सड़क ते किनारे किनारे चीजें नो दा डिपेंड है दा दा बूटू नमरात लेशी दा हर सना यानी कि दा सड़क बुनियाद दे दा यो मिसाल नो दा वस लका टोटल सड़क रे पोयश नो बदी के वस्ते दा तस्त लका वस्ता पता है वन तस्त पोयों का ना दा दीजी नवाला दा दीजी पूरी दा टोल अस्तरा दा दा पदी की दो कुर्सियां ने दे नो दा वस कुर्सी ते कमा दा का ना दो प्यो सेंसर दा وایا دو پرسن سو ولی دا بدی کی دا منز لین تا کم لگے دلے دے کنا ندین اخ پتہ نہ شوڑے دلے نو ندین مطلب دا دو پرسن سو دا کتر تے جا تا او نو دا بیا سن سو اونی کرات لو وے شو نو دا دو پرسن سو دا نو بدی کی نہ بنکین اشتا ہا بنکین رخ اشتا او نہ پستکلاب نہ پدونال دانش دا خالی استراد دا یعنی خالی وی کر اجازت سرا یو استراد دا ستا پ دے شکل کی ملاوی دیشی دا دې بده تاسو دې د خیره سره بده شي ځنې ځن پوهه کوي نو تاسو ته به ډېر آسان شي. ها لا استرادا پو اس پو کوم کومپرندره لا پیسټ چیکلابل لا استرادا پو اسره یعنی کې لا سړک کې دیشي دا سیکل لا ګرځېدل لپاره مو کې لا رہی پوښ لکای او کرسیا پای کی یو ځای وکي دا سوال ویرو دی دې مطلب راځي ویرو او دا سوال بالکل صحیح دی پوښ لا استرادا پو اسره اسنسو اونیکو سرکولاسیون څنګه دې ماته ستوې کنا سنسو اونیکو دوپیو سنسو نو سنسو اونیکو دوپیو سنسو د زتا ستخمو مخسر سنسو اونیکو او دوپیو سنسو د دې سم مطلب راځي نو راځي د خیر سره دو پرسنسو او سنسو اونیکو دام د تاسو ته هم دې څه مطلب دی نو ښه دې ته وایي دو پرسنسو سنسو اونیکو د سرکولاسیون لکه د دې مطلب دا دی د یو سیډونی ګاډي تلل په یو سړکونی یو کری جاته کې او پیو کری جاتا کی ددو سیب نا گاڑی تلل رات لل لسراد ادو پیو سنسو دی چرکولاسیون ہے ندی مطلب دے دو پیو سنسو تی یو گاڑی دا آغا سیڈم رازی یو گاڑی دا دی سیڈم تلیشی کے دیشی یو گاڑی دا دی سیڈم تلیشی یو گاڑی دا دی سیڈم رات لیشی ڈیپینڈ دے دا پٹول سڑک وانی تی سنگا سڑک وائی چرکولاسیون ہے آغا تاوی تی لکا تلل راتلل یا یوزی کی تاترل راتلل کی لسرا دا اسنسو اونی کو دی چرکولاسیون ہے دا دے مطلب دے لکا پدے لاروان دی پدے سڑکوان دی خالی یو سیڑنا گاڑی تلیشی تاسو لکا پدے تصویر کی سنگ کتیشی دا گاڑی دوانا پبر سیڑ روان دی دا کے دیم شی پدے لاروان سڑکوان دی گاڑی دا بر سیڑم راتلیشی دا ٹول ڈیپینڈ پا سڑکوان دی دے وزاب تاسو په دې تصویر کې تاسو شارټ کټ کوم چې دې مطلب دا دی سرادا اسنسو اونیکو سرکولاسیون ته یو څه نه تلل ګاډي تلل راتلل اسرادا دو پیو سنسو سرکولاسیون اسرادا یعنی کې سړکونی د دوانو سیډونی ګاډي تلل راتلل دا ډیپند په سړکونی د تاسو د خیر سره لیسنس والے نو تاسو ته دا رو رو پته ولګي راځي چې مخه ته زوم مخه ته کیڅ کی تاسو مونږ ته سوي ها څنګه تاسو ته ما ویلو لا استرادا ها دا مخکنه کوم سوال دی کنه لا استرادا اے اپرتا ال سرکولاسیون دی پیدونی دل انیمالی اے دل ویکولی دا سوال دا مطلب دی کنه لا سړکو کولاو دی د ګرځېدلو لپاره پیادلو خلکو لپاره د چا سره چې خرګاډۍ ځناور مناورې هغو سره او د ګاډو لپاره ویکولي یعنې کې ویکولي کې ډېر شي سونه راتلی شي په ویکولي کې جهاز هم راتلی شي ویکولي کې ګاډۍ هم راتلی شي دا څومره دي لکه ویکولي کې فار ایگزامپل زه تاسو ته وسوایم که نه ویکولي کې درې شیزونه دي درې ټایپ کې یو موتوره یو سنسو موتوره یو کون انیماله پوه شئ دا درې ټایپ کې
ویکولی راتلیشی ډیپند دی لکه ستاسو ورلی پر ایگزامپل اوس دا مخدنی سوال په اړه او د خیره سره لا استراده نو نو کومپرندی بانکینی د دې دا مطلب دی که نه چې دو دا وایي چې کوم سړک دی هغه له بنکی نه له سړکو د بنکی نه ایسه نشي کیدلی نو څنګه دې ما تاسو ته په لاس په پکچر یا په فوټو کې ما تاسو ته وښودلو که نه د بنګی نه هغې ته وایي که نه چې کوم د سړک بنیاد دی د سپین لین نه ډیپینډ دی لکه دلته خو اټلي کې ما ډېر لیدلی که سپین لینونه داینه لږ اخوا ایسه دي کمی ده سړک بنیاد هغې ته وایي بنکین Banchina o banchine, dipende. La strada è aperta alla circolazione dei pedoni, degli animali e dei veicoli. No, aretta voi banchina, non da sa val falso de. Agallas mi passare qui. Cam banchine te. Non da sa val falso de. Ha. La strada è riservata alla circolazione di solo autoveicoli e motocicli. دې مطلب دا راځي که نه دا سړک خالي کولاو دی یعنی خالي دا سړک جوړ شوی دی ال چرکولاسیون لکه د ګرځېدلو لپاره دي لکه د دې مطلب دی خالي سولي اما یو خبره یاد ساتئ زما ویورسو چې په کوم سوال کې سولي سولي که تې راشي که نه ډېر دیان او ډېر سکون سره یا سولو یا سولی نو هغه سوال له ډېر تسلۍ سره هغه سوال سمجاوه پوهېږئ پې ځان پوهېږئ او بیا جواب ورکوئ بلې د هغه سوال کېدی شي انکې ویر هم راتلی شي کېدی شي انکې فالس هم راتلی شي نو څنګه دې په دې کې رالی دی سولو سولی نو دې سوال له به تا هلته ډېر اټینشن ورکې ته یاره دا څه چل دی په دې کې څنګه دې فار ایگزامپل دو اسویلې که نه اوتوویکولي ای موتوچیکلي یعنې خالي د ګاړو لپاره او د موټر سایکل لپاره کولاو دی سړک څنګه دې مونږ بره دې سوال کې پړاو کړی دا ویرو دی که نه ولې سړک د پیدل خلکو لپاره هم ډیپینډ دی او انیمل هم او د ګاړو لپاره هم یعنې که د ځناورو او د ګاړو لپاره هم استعمالېږي نو دلته یې ویلي خالي سولي نو دې مطلب دی چې دا سوال فالسو دی ولې ته په دې کې کله سولي رالی او دا یې لیکلی خالي د ګاړو او د موټر سایکل لپاره ولې دلته به ډېر اټینشن ساتئ ولې تا دې ببره سوال کې څه ووایې د ټولو لپاره کولاو دی او دلته یې راته څه ووایې سولي راته ووایې نو دې له به ته ډېر دیان ورکې ولې ته هغو راته مخه ته ووایې که نه ته یاره سړک د دې شیزونو لپاره کولاو دی او دلته یې راته ووایې خالي سولي دلته به ډېر دیان ورکې ولې دا سوال کله ته وکړې سولي رالی ضروري نه دی خالي سول او سولي والا سوال فالسو ای پای کې صحیح مراد لای شي 90% کې یعنی کې 100% کې 90% فالسو ای 10% کوم دی صحیح ده بدل تل خیر سره مخه ته وخه نو دا سوال فالسو دی نورمالمنتو La strada è normalmente riservata alla circolazione dei soli veicoli e animali. Ha. La strada è normalmente riservata alla circolazione di soli veicoli e animali. Soli. Dian ma dal dakawai soli. Quali dal terato sawilu? O dal terato sawi? La wai kanala sarak khali normal, yani ke normal, riservato, khali laka jor chevede, al circolazione da garze della para di soli, yani ke soli, da garu, au zanawaru ra para, no? Dal da ki yo la pas mistake kade de peduna, peduna, pedone, pedone, wale ti, al de khali we soli, dal da khura, dal da rat sawi, riservato da tulla para de, na sawal, فالسو دی ها لا استراده نو نو کومپرندی ا می ای مارچا پیدی څنګه زما تاسو ته لاس په ویډیو کې خو لا کنه دی مارچا پیدی هو سړک سیسا کې دی شي کم دې دی پیادل ګرځېدل والا خلک هی لکه سړکو اې دا
لکه نه نه نالی د ځان سره د پیدل ګرځېدل لپاره لار نو ډیپند سړک باندې لازمی به پرندی په سړک پوه شو. نو دا سوال فعال سو دی خامخې ته. La strada è qualsiasi area asfaltata lateralmente limitata all'allertamento di attraversamento pedonale. Vediamo che l'amtara è la strada, l'area, la strada, quella è la strada che cambia. La strada, l'area della strada che cambia che per adalgarsi del uguale, area asfaltata, come asfaltato, a retta vuoi laga. لار لګ برای لګ لکه یو مثال خال به کړی دا کم لګی دا پیادل ګرځون دا اکثر لګ برای یو نو لیمیتاتا لترمنتو لترمنتو لا مطلب دا ده کنه لترمنتو لترمنتو مطلب دا ده کمتی غاړی دی اغا په ارتستمنتو په دناله دا د لار لګاړو دغه دی لکه تلو راتلو لار ده نو ته څنګه بوزی را دا ارتور سمندو پیدونالی وانی دا خلکو سم دے خلق گاڑی بوزے را بوزے نو دا سوال حال سو دے زن خیر اسا انشاءاللہ ساسو نو دماغی رو مید دے تاسو دما چینل سکرائب کوئی ویڈیو با لگ کوئی شیر کوئی با سنگا تیز ساسو را خپل ایکسپیرینس شیر کوما او ساسو ہیلپ کوما او دونگا دلتی پا اٹلی کسمو را پختانا دی دا غو سر از دا اخپل اکسپیرین اکسپیر کوم او نده کمزدی ساوس تیاری کوم نده نا اس کاسٹ نشتا اس جرمانه نشتا خالی یو جرمانه تاسو دا چینل با سکرائب کوای ویڈیو با لائک کوای شیر کوای با سنگت استاسو تا دا پیغام در ورسو نندس با تاسو دا نور پیغام پختانو ترسوی دا خیر سر دی اٹلی کی کارزی کی او ایتالیان لیشن سنگتی ستاز ضرورت تی سنگتی زمان ضرورت تو مام لکا دا کدم با دیرا چود کو دی مام پس وقتی لچانا یعنی که یوٹیوب چینل کی ماتم دسی او فری میلاو شو خواب پختون نو از اونگا پنجابیو آنم ما فری کرو نا پنجابو علکو آغا نو آغا نم ما لکا دا دغش و میار داو گره دومن محنتو آغا که یو خلکو لخزمت یعنی که پرزمپل داغا که نو زمرا زمرا دی پختو لا خپل پختانو کومنٹری تا کم دنگو پا ایتالیا کی دا غلا دا ایتالیان لینگویج پا پختو کی یعنی که ایتالیان لیسنس ترانسٹریٹ کما او زمان خواه دومرا کار بای دا خیر اصلا تاو سر دا ویڈیو تاو سر پارا جوڑا ول سر سر شیر کول ولی دا محنت پا ٹول ستاسوی او ٹیم باتی والا سمرا ورکای کمرا برا تسانی او دا خیر اصلا زبا مخیط تاثر یو نمبرم او پل واتساپ شیر کمان خیر اصلا تاثر مازر رابطه کولی شی او سمرا کوشش کولی شی دا ویڈیو شیر کولی دا خلق سر او سنگ تاثر دیشیز ناس پیدا لینو دست با نورتم پیدا ملاگی دا چا دی لیسنس ضرورت دا چا دی شوک دا ولی دی پیدلی که تاثر تخبات دا یو مشکل دا لیسنس سر اینو دا جوب ار سر تاثانی ولی تی ایتلی که ما یو خبرو نوٹ کردی دا جوب شتا و مسئله دا دیر خلق سر آلکا ترانسپورت سر نظام نو پایی دا لاس آغو والو خوری نو انشاءاللہ دا ستاسو دا ما دیر امید دا تاسو با ما چینل لگ سکرائب کوای ویڈیو با لائک کوای طول نزیاد خبر دا ما دا پیغام با تاسو ورچا ار پختون ور ضرورت من تا بیرس وی دا خیر سر دی اس کوس نشتا دا فری دے بلکل فری دے او دا خیر سر دا انشاءاللہ نیکس ویڈیو انتظار کوای او پا دوا که میاد ساته انشاءاللہ طول تم دوا سلام خود پامان السلام علیکم سلام علیکم